شینواری ما ماډی خلک تنکړی نه پویګم ما تنکړی اورو دل کی خوراکو کو دل کی روشي خورلې دوه خوراکه او وسرو روپې اورګو نو حتمان دلته یو دمکې یو سٹاپ پخلی ترڅو دغه چي او دغه سمبوسې نو شجان کا قدرمن دو درنو لیدونکو مونږ راغلی وو خسته خکلی او پزړه پوری ولایت کونړ ته سلیم خبره چې زما دې ته وینې پښیم بارانی دا وګوره البته را سره ست دا تاسو وګوره دا د لارګو ټال دی داخل کوم نه غسان کا زومره بهترین هوا تاغه پرې دمړه زومره بهترین هوا په دغه پل باندې انزورونه اخلي عدالت نو انزور ډیر خوله راضی او هېوادوالو د پاره شیرچای برابرۍ ورکی ورته او بیا کونړانو دی ډیر کور ودانې شخصا ماته ډیره مینه راکړه ډیر قدرې رات راکړه ځوانان خته په کار کې د روزګار لار پیدا کا ول سره د زړه محبت وکا پاچا لیدونکو تاسو د بازار راځره ګوري دومره خونداور دومره زبردست باور وکړي د وطن هندارې درنونو دونکو السلام علیکم ورحمت الله هله د چی ټول روغ جوړ وسی او د ژوند په ټولو چارو کې ورلاسی سي قدرمن دو درنونو دونکو مونږ راغلی وو خسته خکلی او په زړه پوری ولایت کونړ ته دا چی خکلی منظرې لري خکلی خلک لري مونږ نن راغلو مو غوښتل چې ستاسو د پاره په زړه پوری او مختلفی برنامه سپړو البته په مختلفو سیمو کې نو راغلی ترڅو تای سره د کونړ ولایت خکلی منظرې خکلی سیمې شریک کړو ترڅو ستاسو مسافر ورونه چې البته کوم مسافر ورونه چې دی کونړ ورته یادېږي د کونړ له جالبې خاطرې لري او کونړ یاد شوی وي را سره ودی ګوري لیدونکو دغه ساحه چې کومه ده دا به ستاسو ته خیمه خو لومړی باید یادونه درته وکړم چې د سپین جومات ساحه ده دلته نو یو څه ډیر مشهور دی چې هغه شودو چای دی یعنی شیرچای مونږ خو ورته شودو چای وي اکثره خلک توري چای ورته وي او ډېرې فارسیوان فکر کوم چې شیرچای ورته تاسو ګوره چې دغه ځوانان دلته ناست دي او دا د مختلفو سیمو نه د ننګرهار اکثره پکې داسې دي چې د نورو ولایتونو نه راغلي دي د تفریح دپاره د چکر دپاره د ملګرو سره په دې خاطر چې یو څو شېبې په خوښۍ تېرې کړه دلته راغلي دي او تاسو ګورئ ناست دي دلته د شودو چای او هغه سمبوسونه خوند اخلي لیدونکو څوک چې کونړ ته یو دفعه راځي نو حتمان دلته یو دمه کوي یو سټاپ اخلي ترڅو دغه چای او دغه سمبوسې نو شجان کا لیدونکو زه به داسې هغه طرف ته ورشم او هغه سایډ په تاسو باندې وګورم هلته ډېری ځوانان نورم ناستی چې تاسو را سره ستړي نشي دا تاسو ګورئ چې زمونږ او ستاسو هېوادوال دي راغلي دي د چکر دپاره او د تفریح دپاره ترڅو یو څو شېبې په خوښۍ تېرې کړه لیدونکو بیا هم یادونه کوم چې کونړ ولایت ښکلې منظرې لري ښکلي سیمې لري او ښکلي خلک لري دا تاسو وګورئ دا هغه نو نور ځوانان دي راغلي دي او په دغه ځای کې د چایو دپاره ناست دي دا تاسو ته ښکاري السلام علیکم څنګه یې وروره صحت دي ښه دی راري ده کوم ځای نه راغلی د بارکنډۍ نه بارکنډۍ دا کوم ځای کې ده پیچ د کونړ مربوط کیږي او کنه خفه نشه زه سم بلد نه یم کونړ کې ها ها څه وخت راغلی پرون پرون همدلته د شپه وا نه نارنګ ها اخترم څنګه هو هو دلته د بیروبار څنګه زیاتی مشهور دی چای مې ها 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 ډیره مننه کور ودان بس تاسو ته خ وخت خې شی به لچې خوند واخلې سید ان شاء الله کور ودان خوشاله اوسې ډیره مننه لیدونکو زبدا سوډان دی ورشم او دغلتا یو پول دی او البته دوه پلونه دی یو د مزو دی مزی پکې چولی په ساده سلا او بس لرګی خو یو شخص غواړي چې په دې باندې تیر شي او لاندې وبوینو حتمان سترګي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورو راخه جوړه ډیره مننه کورو دان ته څنګه نوم دي شکر د میراغه خبرې کوم جلال آباد نراغلی چکر ډیر خ میراغه یو پختنه ما مخکې د یو هیوادوال نو دلته اکثره وخت ډیر بیروباری چې د دې راز په پڅکیله تی پڅکیله دلته سیلانیان راځي د چکر جه د میلی لپاره دلته همیشه میلی هوای ډیره خاوا د سین غاړه د غریز علاقه ده د لپاره خلک ډیر خوش طبيعتي کوي دلته بالکل بالکل ډیره مننه د تفریح لپاره راځي دلته په وس وخت یعنی په ننګرهار کې هوا ګرمه ده
خود دلته چې موږ راغلو باور کس ما وسم یخ کیږي دا هر وخت هم داسې کنه په دغه شپو ورځو نه نه همیشه یخواله یو څه نه څه لري خو د جلال آباد سره توپیر شته لکه دا ساحه یخه ده په نسبت د جلال آباد باندې نو ځکه خلک ورته ډیر زړه مخه کوي او راضي دي زیاته ډیره مننه کور ودان چې وخت دې راکړ سلامت خیر سلام علیکم لیدونکو له تاسو مننه چې را سره اوسئ او البته را سره ستاسو دا تاسو وګورئ دا د لارګو ټال دی دلته نو په ژمي کې هغه هېوادوال چې وغواړي البته کونړ میشت دي نو کولی شي چې له دغه ځایه لرګي ویسي دلته یو اسانتیا چې لرګي البته د همدغې کونړ لرګي دي او کونړ لرګی ډیر قوي لرګی دی ډیر یو په زړه پورې لرګی دی او قیمت به لرګی دی قیمته دی لیدونکو زه داسې مخکې ورځم لکه څنګه مې چې تاسو ته پیل کې یادونه وکړه چې دغلته یو پل دی او ډیر ښکلی پل دی اکثره زموږ او ستاسې هېوادوال دلته راځي او په دغه پل باندې انځورونه اخلي تصویرونه اخلي دلته نو بیا د سیند په غاړه باندې زموږ او ستاسې ځینې هېوادوال ناست وي لکه څنګه چې ما مخکې مې یادونه وکړه هغه دغه مې په تاسې باندې وکاته چې دلته شودو چې یا شیرچې پخېږي نو په دغه تختونو کې تاسو ګورئ دغه ځوانان ناست یو دوی د چکر او د تفریح لپاره راغلي د ویاړه خوشحالۍ ځای دی چې په سوله امنیت او په مینه ورورولۍ باندې دغه اختر مخته روان دی دغه تاسې وګورئ دلته نو ځوانان دي دغه تاسې ښکاري د دوی سره به هم خبرې اترې وکړو د زړه خواله به راسره وکړو نو هیله ده چې تاسې راسره تنګ نه شئ دا نو بیا وګورئ دې خو هغه ځای دی چې زموږ او ستاسې هېوادوال راشي او موټر یې به دلته ودرې لیدونکو راسره اوسئ دلته دغه ځوان سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې وروره شکر دی تاسو ښه په خیر راغلي یې کونړ ته ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ لیدونکو ته دې ځان وروپېژنم نوم مې عبد دی او تخلص مې تنها دی یم د خاص کونړ له وم دلته ژوند کوم سپین جمعه دغلته لاندې کوزه راځه یم دغلته هم کورونه دي ډېره مننه تنها صاحب خوشحاله اوسئ دا راته ووایه چې څنګه وختره شکر دی ډېر مزیدار او ډېر د خوشحالۍ وختر او ډېر خوندونه هم ترې واغستل چیرته لاړې په کې اختر کې زه خو کار کوم په ننګرهار کې مسافر یم خو بیا هم اختر دویمه ورځ هلته څه ملګرو سره تېره شوه کار نه په دویمه ورځ پاریخ شو نو اوس دلته راغو بس دلته شکر یوه د انډیوالان دوستان دي داسې سره ګرځو خوندونه ترې اخلو ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسې واقعیت چې کونړ ښایسته ښکلی او په زړه پورې سیمې لري بله خبره دا چې خلک یې ډېر میلمه پال او مینه ناک دي خدای دې همدغسې لري موږ چې کله هم کونړ ته راغلي وو یعنی له ښو خاطرو سره بیرته رخصت شوي له تاسې ډېره مننه کور ودان دا راته ووایه چې په دغه ځای کې بیروبار ډېر زیات دی علت یې څه شی دی بس خلک دي خوندونه ترې اخلي د ډېرو ځایونو نه خلک راځي د نورو ولایتونو نه کابل نه کندهار نه داسې ډېرو ځایونو نه بس هوټلې دي او دلته دا شیرچې د ډېر په مینه راځي خلک خوندونه ترې اخلي دا سیل او دا منظره ډېره ښکلې ده او خوند ورکوي راځي ډېره مننه کور ودان دا چې اختر شپې ورځې دي البته اختر تیر شوی دی نن یې څلورم یا پنځم ورځ وي له تاسې به څه واورو زه خو د وطن دپاره مې یو څو بیتونه لیکلي دي غزل دی هغه به درته ویم او دې ټولو ته بیې ډالۍ کړو ستاسو لیدونکو ته دا ورته کېږده مخلص صاحب صحیح ده ګوره مخلص صاحب ښه وخت کې ځان رارسومننه او بالکل غزل به درته ویم د وطن دپاره دي چې وطن ته صلح راوله محنت وکه پاچا وطن ته سوله راوله محنت وکه پاچا د خلکو زړونه وګټه خدمت وکه پاچا مننه مننه او ځوانان اخته په کار که د روزګار لاره پیدا که ډېره لې مننه ځوانان اخته په کار که د روزګار لاره پیدا که ولس سره د زړه نه محبت وکه پاچا مننه او مکتب د جونو خلاص کړه چې رڼا راوړي وطن ته مکتب د جونو خلاص کړه چې رڼا راوړي وطن ته په خویندو مهربان شه شفقت وکه پاچا مننه مننه او په درې رنګه بیرغ دې هیڅوک هیڅ نه وایي چاته په درې رنګه بیرغ دې هیڅوک هیڅ نه وایي چاته عسکرو ته دې دغه نصیحت وکه پاچا
او مننه ډیره زیاته مننه. او عبد د زړه لدر د درته سوال کوي لګیا دی، عبد د زړه لدر د درته سوال کوي لګیا دی، د ظلم نه به حد زیاد نفرت وکه پاچا. مننه ډیره مننه. شینواری صاحب یو خبر زی اضافه کول غواړم، ډیر مهم زی دی دغه سغختنې چې وکړلې زموږ د ټولو غوښتنه همدا ده. خو دلته اسلامي امارت مشران چې دي هغوی هم په دې هڅه کې دي چې داسې یو زمینه سازي وکړي تر څو د خویندو لپاره جلا سنفونه او همدارنګه جلا ځایونه ورته برابر کړي تر څو هغوی لپاره زده کړې ماحول برابر شي. نو دغه ستا غږ مشران واورې زمان ته یو سوال دی، یعنې زموږ مشران دي ټول او موږ ورته سوال او غوښتنې به ورته مخې ته کوو. نو انشاءالله چې منی به او ویاړي پرې. ډېره زیاته مننه، ډېره مننه. کور مو ودان، خدای مو آباد لره چې وخت دې راکړه د مینې نه له موږ سره دې ښکلی په زړه پورې غزل شریک د مینې او د ډاډ نام نړۍ مننه، ډېره مننه. کور ودان لیدونکو، تاسو دا تنها صاحب خبرې واورېدې او د هغه غزل مو واورېده چې څومره په یو ښکلي انداز او په ښکلي غږ باندې تاسو ته در وړاندې کړه. لیدونکو، ډېر ښکلی ماحول دی، ښکلی په دې دی چې د مختلفو سیمو او د مختلفو ولایتونو نه خلک دلته راغلي دي د چکر دپاره او د تفریح دپاره، او خوند اخلي له دغه موسم او له دغه منظرو. زه به تاسو ته دغه پول در وښیم لیدونکو، لکه څنګه چې تاسو ته ما البته په پیل کې یادونه وکړه چې دغه پول دی ښه. دلته تاسو دا ځوانان ګورئ چې په دغه پول باندې انځورونه اخلي. دلته نو انځور ډیر ښکلی راځي، او ښکلی په همدې راځي چې لاندې سیند دی او پاسه پول دی. البته اوس اوبه یو څه خړې دي، تاسو ته به ښکاري په دغه ویډیو کې چې یو څه اوبه خړې دي. نو بیا هم خلک راځي ورته، دغه زمونږ او ستاسو هېوادوال ګورئ چې را روان دي او له دغه خوند اخلي. لیدونکو، دا کونړ ولایت دی. په کونړ ولایت کې بیا نو د سپین جومات ساحه ده ډېر زیات مشهور دی، یعنې که افغانستان په هر ولایت کې تاسو نوم ورته واخلئ نو دوی پیژنې. لیدونکو، دغه پول لږ خوځېږي را خوځېږي، په دې خاطر باندې بېرته را وګرځېدمه چې دغه نه شي تازه. نو لیدونکو، تاسو به عزیز جان پیژنئ. عزیز جان دی خو راشه. عزیز جان چې دی بس ډېر خوږ وړګی دی، او خوږ ځکه دی چې د خوږې کورنۍ سره تعلق لري. هغلته مخلص صاحب لګیا دی، بس کیسې شروع کړي دي. نو لیدونکو، زه په تاسې باندې اوس یو بله سیمه ګورمه. زړه به را سره نه تنګوئ، ښایسته کونړ ته راغلی یمه، ښایسته خلک یې دي. دا نو بیا زه به تاسو ته لیدونکو دغه بالکل عزیز جان یادونه وکړه چې دغه بل پول ورته وښایې. زه به لیدونکو تاسو ته دغه بل پول هم وښایمه چې دا دوه پلونه دي. فکر کوم ما پیل کې یادونه هم وکړه، نو دغه پول هم راسره تاسو وګورئ. خو دا فقط په دې باندې موټر تګ راتګ کوي که نه. دا وګورئ ښه څومره ښکلې ساحه، څومره ښکلې منظرې، څومره ښکلې هوا، څومره ښایسته موسم. واهو، ډېر خوند کوي، باور وکړه ډېر خوند کوي. اکثره مسافر ورونه چې دغه خپرونه ګوري او دغه ویډیو ګوري نو حتماً به خوشحاله کیږي، او حتماً به د خوشحالۍ احساس کوي. خوشحالۍ احساس به ځکه کوي چې زموږ او ستاسو وطن ډېر ښکلی دی، جالبې منظرې لري، ښکلې منظرې لري، ښایسته هواګانې لري، آب و هوا لري. نو لیدونکو، تاسو به زړه نه را سره تنګوئ، ما پیل کې مې یادونه وکړه چې ښکلي کونړ ته راغلي وو، اوس به د یو ښکلي کونړ یوه بله څنډه در باندې ګورو. لیدونکو، بیا هم سلامونه. هیله ده چې تاسو را سره ستړي شوي نه یاستئ. ما لنډه وقفه واخیسته، او په دې وقفه کې تاسو به ځینې شاټونه کتلي، ځینې لنډ هغه شاټونه چې ستاسو دپاره ما خښتي وو، جالب او په زړه پورې به دې کتلي. لیدونکو، تاسو دا بازار را زره وګورئ، دومره خوندور، دومره زبردست، باور وکړه چې له خوندونو او رنګونو ډک دی. دلته دا خلک له مختلفو ولایتونو راځي، د مختلفو سیمو راځي دلته د تفریح دپاره، د چکر دپاره، د ساتیرۍ دپاره. دلته یو څه ډیر مشهور دي، ما پیل کې مې یادونه وکړه، شودو چې اکثره شیرچی ور دی،
نو چې کندر ته څوکم یو د فرازی حتمان به دغه چاینه او شجان کی دلته به دمکه دلته به یو سټاپ اخلي مخکې دلته نور زین دی ستاسو په اجازه صحیح ده کنه دلته مخکې نور زین هم راځي دا نو بازار دی کوچنی بازار دی خو د خلکو ګڼه ګوڼه پکې زیاته ده او زیاته په دې خاطر ده چې مخکې نه مخکې آغم دی آغم دی ورکې ښه لیدونکو دا نو د ښکلي کونړ ښکلي ځوانان دي څومره ښه لیدونکو دا ځوانان تاسو ته ښکاري دلته به نو زه تاسو ته هغه شودو چای وښیم چې کوم دلته جوړیږي او بیا خرڅیږي دا زمنګ استاد سیاغه هېوادوالي چې دا شودو چای یا شیرچای د پاره راځي څومره خوشاله دي او څومره دوی طبیعتونه جوړ دي نو لیدونکو زه به تاسې باندې دغه شیرچای وګورم چې هغه پخیږي دلته نو څومره بیروبار دی څومره ګڼه ګوڼه ده لیدونکو تاسو به زړه راسره نه تنګوئ او زموږ ملتیا به کوئ دلته نو تاسو وګورئ چې هغه استاز لګی دی او هېوادوالو دپاره شیرچۍ برابري ورکوي ورته او بیا نو هغلته کینی لیدونکو تاسو به له ما سره زړه نه تنګوئ څومره بیروبار دی هغه استاز لګی دی پکوړې پخوي دلته بیا نو چای برابرې دلته چجوز به تاسو ته ښکاري دغه چجوز کې چای برابرېږي دغه هېوادوال دي چې ورته ولاړ دي دوی به ماشاءالله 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 کوچنی هوټل دی خو ماشاءالله بیروبار زیات دی پکې له دې معلومیږي چې دلته خوند زیات دی مینه زیاته ده قدر زیات دی نو په همدې خاطر زمونږ او ستاسې په پښتنو کې لیدونکو یو څه په یو څه باندې هر څوک پوهېږي چې دغه چای ډوډۍ هر چېرته میلاویږي خو زمونږ او ستاسې هېوادوال هغه ځای ته زور زیات کړه او هغه ځای ته ډېر دي چې هلته قدر یې عزت یې مینه یې محبت یې نو لیدونکو ما په پیل کې مې یادونه وکړه چې د ښکلاګانو کور د مینې محبت کور د مینې محبت ټاټوبی کونړ واکه چې لکه څنګه توصیفات او څنګه صفاتونه چې ما د کونړ په اړه اورېدلي واکه ټول رښتیا دي تاسې دغه سالې راسره حتمن وګورئ خاص کر مسافر رونه دي راسره حتمن وګورئ را وړاندې شه یو خبره دې خلاص شینواری مې وایي او امر زما روپۍ راکړه اته دلته ترش کیمرې مخته وایي اول سلام واچو السلام علیکم سلام نو تیر شو روپۍ راکې وایي لکه سلام نو څنګه تیرې سنت طریقه ده سنت طریقه سلام نو بیا واچو خو وایا کمې روپۍ شینوار ما ماډې خلک تنګ کړي نه پويګم ما تنګ کړي یو روپۍ خوراک کو هوټل کې روزي خورلې نه دوه خوراک والا اوس روپۍ نه ورکو والا روپۍ را سره نه وي بس خو وګه ومال نو خو وي وچ روپۍ نشته دې مونږ وي چې روپۍ نشته مالا ما ویل ک زه ورته وایم چې روپۍ را سره نشته دې خیر دې پروا نه کوي مل کچر تا ورته وایم چې روپۍ را سره نشته به ډوډې را نه کاوزه سب کو جوړه څنګه یو سوپر فین خدای دې ژوند دې ډېر باندې کور ودان خوشاله اوسه دې مو ژوند لره دې د ستا سیول نه زما یو مینوالو زمیدار دې کا سر سره دغه سانی حتمن تا کیپ کړی ماشاءالله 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 څومره ښکلې موسم څومره بهترین موسم څومره زبردسته هوا ماشاءالله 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 ډېر زبردست خلک یې دي ماشاءالله ماشاءالله تاسې دا خلک وګورئ د کونړ ځوانان دي البته د مختلفو سیمو دي خدای دې ژوندی لره ډېره مننه السلام علیکم السلام علیکم دا را سره حتمن وګورئ لري لیدونکو را سره اوسېدا د کونړ ځوانان دي واقع چې مینه ناک دي میلمه پاله دي
او دوی ټول دی خدای راته آباد سوکال او سرلوړ لري. لیدونکو په دغه شپو ورځو کې په ننګرهار مرکز جلال آباد ښار کې هوا یو څه ګرمه شوې خو دلته موسم بیخي یخ دی، یعنی یخنی د موږ د یخنۍ احساس وکړو. هڅه هم دا کوله چې یو ګرم ځای ته لاړ شو تر څو ګرم شو، ځکه یخ ډیر زیات و. نو دلته د دیزې خلکو په وینا باندې چې دلته په دغه شپو ورځو کې هره ورځ باران کیږي، او داسې باران کیږي چې نری پشم باران یغه د کونړی سلیم خبره چې زما د توبې نری پشم بارانی دا وګوره. دغه سا هم تاسې راسره وګورئ، دغه ځوانان دي د شکر او د تفریح دپاره راغلی دي، او راغلی پکې حتمن له خیره سره نرغوندې به هم راولو. همدا ستاسې دپاره راغلی و. تاسې د کوم ځای استئ ټول؟ کونړیان استئ؟ یاره زنده آباد او کونړیان. نو ډیره مننه، کور مو ودان، خوشحاله سوکاله آباد اوسئ. ډیره مننه. السلام علیکم ورحمت الله، څنګه یې؟ صحت دي ښه دی؟ امن دی؟ کراري ده؟ امن دی؟ ډیره مننه. د کوم ځای؟ کونړ کې. د کوم؟ ښه خو انشاءالله خدای دې ژوندی لاره. ډیره مننه. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. لیدونکو تاسې ولیدل چې زموږ یو مینوالو هغه له ما سره سلام، ما البته ماته سلام واچو، زه ورګرځېدم. که چېرته ورګرځېدلی نه وای سړی هم نه منم. وای یو سړی هم نه منم. نو سلام کلام مې ورسره وکړ، نو زه اوس بیرته روان شوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرته واجر کریم ان شاء الله. استاد مبارک جی، ډیر مننه. کور ودان داخلي کونړ جان ته او کنه دا غره رام اوسې کنه داخل کوم نه غسان کنه زومره بهترینه وا تا غ پرې دم نه زومره بهترینه وا خسته خلک، خسته کونړ، خسته منظری. په خوده سخ خواندم تر واخیسته. او دو ویار خبره خدا ده چې نن دفتر څلورم اورم په ټول افغانستان کې هیڅ کومه بده پیښه نشته. خدایم ژوندی لره، څه خدمت وکړو. ډیره مننه. آباد سوکاله او سرلوړي اوسئ. ډیره ډیره مننه. دا نو زموږ او ستاسې یو مجاهد ورور او غږ یې راپسې وکړ، وایي راشه د کونړیانو د ډېر کور ودانې. السلام علیکم. ډیره مننه. ډیره مننه. د کونړیانو د ډېر کور ودانې شخصا ماته یې ډیره مینه راکړه، ډیر قدر یې راته راکړ. لیدونکو تاسې دغه ساحره سره وګورئ، ډیره ښکلې او په زړه پورې ساحه ده، او یخنۍ هم زیاته ده. نو زما یخ وشو نور. نو دا وګورئ را سره لیدونکو. نو لیدونکو هیله ده چې دغه ویلاګ ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلی. یو څه باید تاسې ته ووایم چې په خبرو کې شاید ما نه داسې خبره شوې چې تاسې خفه شوي یاستئ، د هغې در نه ډېره ډېره بخښنه غواړمه. او خدای دې وکړي چې تاسې رانه خفه شوي نه یاستئ. انسان دی نیمګړی، اکثره وخت د انسان فکر نه یو خبره له خولې نه وځي. نو بخښنه ډېره ډېره کوئ لیدونکو په دې هیله چې ویلاګ مو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. نو ما عمران شینواری ته په همدغه ځای کې اجازت راکړئ په یوې بلې سیمې یا په یو بل ځای کې چې ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم. تر هغې مو په لایزال سپېسلي څښتن سپارم. هر چیرې چې یاست خوښ، خوشحاله، سوکاله او آباد اوسئ، د یو آباد پرمختللي او غښتلي افغانستان په هیله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.